افغانانو د ټوله نړۍ زړونه وګټل. افغانانو یو ځل بیا له ترکیه سره د 16,000 ډالرو مرسته وکړل. دا څوم ځل دی چې افغانان د ترکیه او سوریه له زلزله ځپلو سره مرسته کوي. دا چې مرسته چا څنګه او ولې کړې بشپړ حال را سره هم دغه روانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، زموږ مشال پریس یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. د هرات سوداګرو د ترکیه له زلزله ځپلو سره څه باندې 16,000 ډالر مرسته وکړه. د بهرنیو چارو وزارت وایي د هرات د سوداګرو له لوري د ترکیه له زلزله ځپلو سره د څه باندې 16,000 ډالرو مرسته وسوه. د بهرنیو چارو وزارت ویاند عبدالقهار بلخي په خپل ټویټر پاڼه کې لیکلي، په هرات کې د اسلامي امارت د والي او د بهرنیو چارو وزارت د نمایندګۍ په همکارۍ د هرات ولایت د ملي سوداګرو لخوا د ترکیه له زلزله ځپلو سره 65,000 او 1500 ډالر نغدي مرسته وسوه. سرچینې لیکلي چې یا د نغدي مرسته د هرات والي د بهرنیو چارو وزارت استازولۍ مسؤل او ملي سوداګرو لخوا د ترکیه کنسل ته وسپارل سوه. د هرات ملي سوداګر دغه نغدي مرسته په داسې حال کې کوي چې د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د سلواغې په 13مه د ترکیه له زلزله ځپلو سره د 10 میلیونه افغانیو او د سوریه له زلزله ځپلو سره د 15 میلیونه افغانیو مرسته اعلان کړې وه. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست مولوي امیر خان متقی د رواني سلواغې میاشتې په 21مه د ترکیه له بهرنیو چارو وزیر مولود چاوش اوغلو سره په ټلیفوني اړیکه کې ویلي وو که ترکیه وغواړي افغانستان به د ژغورنې او روغتیایي پاملرنې ټیمونه ورواستوي. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو مو نړۍ مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبري مطالبو لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړي. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښې چارې. د الله پامان.